زه محمد آصف په کوټه کې د کمیونیکیشن په څانګه کې کار کوم د پولیو پروګرام د پاره. پولیو که خالی موږ کوچنیانو ته ورکوو نو چې په ګرد عمر دا نسي کېدلی چې پولیو د ختم شي، نو د روټین امونایزیشن فایده دا ده چې کوچنی له دولس مختلفو بیماریانو زبدی بچاوي او دغه طرح پولیو چې ده په دا کې یو عنصر دی. نو موږ غواړو چې روټین امونایزیشن دې څونی مضبوط سی، دغه نه به کوچنیان چې دي هغه دغه امونیټي لیول بڑھاو سی، او چې امونیټي لیول یې بڑھاو سی دوی به د هر وایرس خلاف ریزیسټنس لري، او په دغه کې پولیو هم ده دوی به د پولیو خلاف هم ریزیسټنس لري. که موږ وګورو د پنجاب چې دی هلته روټین امونایزیشن زیات دی، نو د پولیو کیسز هم هغه تران راځي. نو کوشش دا دی چې موږ دغه د پولیو ټیمان په روټین امونایزیشن کې موږ خپل پرپر مرسته کوو، ولې چې موږ ته دا باور دی چې تر څو پورې روټین امونایزیشن نه مضبوطه شوی تر هغو پورې پولیو ایرډیکیشن چې دی دا ناممکنه دی. انشاءالله کوشش دا دی چې روټین امونایزیشن باندې موږ په کلی کلی کې یو بیٹک ته ځو، او هلته چې دی هلته موږ خپل سایټس لګوو او خلکو ته دعوت ورکوو د خپل ټیمان استو چې راسي د روټین امونایزیشن چې څونی په دا کې شامل انټیجنس دي دا ګرد ولګي، او خپل کوچنی چې دی له مختلفو دولس قسمو بیماریانو چې دی دا محفوظ کړي. نو دا روټین امونایزیشن او پولیو ویکسینیشن چې دی دا یو بل سره بالکل داسې جوړاو دي، داسې نه شي کېدلی چې دا یو جلا وچلی یو بل جلا وچلی.